د بچا خان ټرست ایجوکیشنل فاونډیشن تر سوري لاندې د بشري حقوقو او تعلیم پر موضوع یو سیمینار تیر ورځ په کوټه کې وسو. په سیمینار کې وینا کوونکو د بچا خان د سیاسي مبارزې ترڅنګ په پښتون وطن کې دغه پر تعلیمي او علمی خدماتو باندې په تفصیل سره رڼا واچوله. په دې ترڅ کې د تعلیم کارپو نقیب الله کاکړ وایي چې بچا خان کله د کام د ستونزو تر اوتونو بغه کې تر ټولو غټه ستونزه یې وا بی علمی ولا. نو د علم د کار لپاره د په هغه وخت کې په 1920 کې د افتتاح وکړه چې د سکولونه آزاد سکولونه او هغه وخت چې کوم دلته کابیز قوتونو د هغو هم سکولونه وو. مګر د دا سوچ وکړ چې په دې د بریټیش په سکولو کې زما د کام او د دې سیمې د چې کوم ریئل ریفلیکشن دی هغه په دې کې نشته. نو هغه ټیم د متبادل تعلیمي نظام د هغه ټیم د سلسلې شروعات وکړه او تقریبا د ریسرچ ډیټا به د نور ملګري د بیان کې د سل زیات سکولونه چې وو دا شروع سو په وخت کې بدی بندي وکړه یا بیا به راخلاص دي. نو دا سلسله روانه وه. بیا په دې سلسله کې بریک راغی. دا بریک تر اوسه پورې لیا روان وو. خو په 2008 کې چې دا ټرست جوړ شو یا نو د ټرست افتتاح وکړه په صوبه پښتونخوا کې د سکولونو دا ټیم شپږ سکولونه دي. د 2000 زیات کم او زیات 2000 شاوخوا طالب علمان به دې کې سبق وایي. و سیمینار ته په خپل وینا کې د بچا خان تعلیمي فاونډیشن یو مشر محمد آصف وویل چې ښه تعلیم د هر ماشوم بنیادی حق دی. په کار دي چې شتمن خلک د دې مقصد لپاره پر مخ راسي. بچا خان ایجوکیشن فاونډیشن یو ډیر بهترین مانیټرینګ سیستم هم لري. دې مانیټرینګ سیستم کې درې لیر مانیټرینګ سیستم دی. یو اوسره بچا خان ټرست به مانیټرینګ کوي او دویم مانیټرینګ به کمیونټی کوي او دریم مانیټرینګ به ایکسټرنل مانیټرینګ هم کیږي. دا په کال کې د دې مانیټرینګ په قاعده کیږي او د دې مانیټرینګ په وجه خو د دې د کوالټي انشور کیږي او د دې ټول انډیکیټرز اچو کیږي او د دې ټول د بچا خان ایجوکیشن کې د چې ما کوم خبره تاسو ته کوله چې د دې هغه پرایدیت پڅې وي. نن په دنیا کې په دې زیاته خبره کیږي چې کلچرل ایجوکیشن پکار دی. نو کلچرل ایجوکیشن انپوټ چې دا زما په خیال په دې ټولو بلوچستان کې یو ځای هم نشته. او کم کلچر ا لوکل کلچر معلومه خبره ده. ته خپل جمالیات هلته پیژندې چې ته په خپل لټریچر پوسې، ته په خپل ادب پوسې، ته په خپله جغرافیه تاریخ پوسې، ته په خپله موسیقي پوسې. نو په دې معاشره کې به د مینې د شایست د ښکلا یو ماحول را پیدا کیږي. لکه ماحول چې دی په درو ایسو تقسیم دی. یو ته فزیکل ماحول وایي چې موږ د اسمان خانې باندې باز کوو چې هوا چې دا ککړه ده او اوزون ته خطره ده، اوزون ته نقصان رسېدلی دی. نو لیازه دا یو ماحول دی فزیکل. یو دی بایولوژیکل ماحول چې موږ دی لکه په میډیکل ټرمز کې زیاته استعمالیږي لکه میکروب او د ناجوړیانو شاوخوا چاپیریال او دې شیانو باندې. او یو د ماحول باقاعده ایسا کلچرل انوایرمنټ دی چې تر څو پورې د یو سکول کلچرل انوایرمنټ نه پرا نو آکاس چې دی هغه په خپل د ټولین په مسایلو پوهیږي. نو آ سړی چې دی د ټولین مشکلات باندې پوهیږي. د ټولو زیاته مهمه خبره دا ده چې زموږ خلک تعلیم وکړي چې را بارغ شي هغه د ټولین نه بیل شي. ځکه په ټولنه کې رفتار نشي کولای. هغه د ټولنې په مزاج نه پوهیږي، هغه د ټولنې په نفسیاتو نه پوهیږي، هغه د ټولنې په مسایلو نه پوهیږي. نو دې چیز د خپل کلچر سره خپل نه ولدي. د دې سیمینار په اړه پروفیسر ډاکټر محمد اعظم کاکړ و مشال ریډیو ته وویل. بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم ډاکټر محمد اعظم کاکړ دی او موږ نن د بچا خان مرکز لخوا د بچا خان ایجوکیشنل فاونډیشن یو ډیر ښه سیمینار دلته کړو. بچا خان ایجوکیشن فاونډیشن څنګه چې په خیبر پښتونخوا کې د دوی ډیر زیات سکولان دي. اول ته تر 15-16,000 سټوډنټس د دوی په سکولانو کې دي. نو دغه آغاز په بلوچستان کې مسوي دی. په بلوچستان کې د مختلفو سکولان به ان شاء الله اوس په شروع کېږي. د بچا خان فاونډیشن دا یو مفت د سټوډنټو لپاره دی او د دې تعلیم کوالټي ډیره ښه ده او د دې مانیټرینګ سیستم ډیر ښه دی او د دې ډیر ښه د خلکو په مرسته باندې او د کمیونټي په مرسته باندې په دا سکولان په بلوچستان کې ان شاء الله ډیر زر به شروع شي. بچا خان ایجوکیشن کې پښتو خو یو بیسیک لینگویج ورته ویل کېږي. له دې علاوه اردو، انګلیش او نور لکه څنګه چې ایجوکیشن سیستم دی زموږ په ملک کې هغه به پاکي به ټول دي.
دلته خبره د یادونه ورده چې د بچا خان تعلیمی فاونډیشن تر اهتمام لاندې دا وخت په خنوزی او لولای کې د 200 څخه زیات ماشومان مفت تعلیم ترلاسه کوي، او په راتلونکي کال کې به د کوټ په سبزل کې یو نوی ښوونځی هم کار پیل کړي. ایوب ترین، مشال ریډیو، کوټ.